Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zam sa suro sa su malgare Tahir Khan. Da te mung paryas kiyu aw paryas ki jisono malgare de mung invite kadiyu da har yo malgare de re tabzu aw da di pura yo urgi gond documentary yo videos jodo mutasir de pukhtano mina mohabbat khema che pukhtano ki sona mina de no zam suro sa da watam inter documentary bi ta su zam suro sa da ta zam suro gore سلطانہ کی د جنید زیر سے بلی دیرا د زما غرور دی تاسو غره دو زما په ویډیوز کې د ذکر اوریدل د دې ټول ملګر کوم چې بغل دریان تعلق ساتي او د کم زګون نمبر غلی دی ټول ډیر زیات مشکور یم احساس د مینه محبت د دې زګین اوس یو کم بلی دیرې ته زو دا غی پټ جون تاسو خایو غواړم چې زما د خو غرور جنید زیر د دې په کم سټایل کې انداز دی هغه سلام دی هغه با دې ویډیو کې هغه کې او سوړو کې هم د کې میسج د خپل کتون ګلوګي جی جنید زیر سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لالرم چنن بهم ټول ملګری د ایمان سیاد مزاج بهترین حالاتږي چرتم چې الله مخاط آباد او بریالي ساته د خپل ځانونو ډېر زیات خیال ساتي څوک چې د خپل ځان خیال نه ساتي داخل به خیال ساتل زمونږ استاذ فرض جوړیږي تر دبل میسج ګورې خپل ورور او طاهر خان له وکړي اجازه ډېر پلي او بهم کې به اجازه سلام الله پامه د جنید زیر سے باو د یونس سے درو د دون خيستا مینه محبت نفس من روانه د زم یو حبیب روړ د جمله ټوپم د خال لا کړی وی
نو دا حبیب بھائی نہ پسوس منگ روان یو نو کم سنیا کم سنیا جدید سنیا جدید تا دا حبیب بھائی ڈیر زت مشکور یو نو سرا فرمان اللہ روم دے دیم دے دیرے درا لے وے ما سرا لازم لارشا نو ٹیم نشتا دے نو دا وے جز دی خپل گاڑی گڑم نو دا فرمان سے گون ڈیر زت مشکور یو جزاک اللہ زمو سروسی دریاز دا پورا پختانو رن پتا سبانی فهیم بھائی او فهیم بھائی جو سونم دا پختن رونه دی د دې ټولو ډیر زیات مشکوری مدد ته مله دعوت راغو د دوه د میهمان نوازی یو جهان مننه و زمون چې کم ټریپ ته سویلې د بزوال دغه بڑور انوایټ کړو هل دګم چې کم پختن رونه دی ټول به تاسو خایو سانو د ټولو یو جهان مننه
نو تاسو لیدا په سویله کې دا زما خوري دی زبیر خان د دوسر او د ټول پښتنو رونو چې دا کم کم زګون راغلي د واسر نو ملګری راغلي د ریاض د ګوټ ګوټ راغلي ټول ډیر زیات مشکور یم او پر ریاض کې چې سونه ملګرو مینه محبت او خلزون سره الفاظ نشته چې تاسو شکریا ادا کم تاسو د ټول یو جهان مونږ دا سعید بھائی ډیر زیات مشکور یو کوم چې شمیسه کې دی زموږ ملګری او سر دی سجاد خان او مونږ دلته انوایټ کړی وو ستاسو د مهمان نوازی ستاسو د قدر ډیر زیات مننه دا ویډیو چې کوم د ریاض ډاکومنټ دا مونږ په دې ځکه باندې ختمو تاسو ته ما دا ویډیو د یو وجنو خول وجه دا و چې تاسو ما پښتانه خول زموږ ایمیج دنیا ته ډیر غلط شوې دی که پښتون چرته مې نوې پښتون داسې دی او پښتون داسې دی تاسو نن پښتانه ولیدا اصل پښتانه دغه دی مینه ساتي محبت ساتي د دې ټولو پښتنو یو جهان مننه کوم او دا څومره ملي زما سره ملاو شوی چا چې ټلیفونونه کړي او هغه ته مونږ ټیم نور کړی دا غوڼه بخرم غواړم او خپل طاهر خان رور لا د ټولو مسافر پښتنو رونو لا ورکه اجازه تر بر روان پروګرام پوری السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.